اپوزیشن د قائدینو او د متحده اپوزیشن چې کومه پارټي شریک دي پدې کې د هغه عموما د تمامو تاثیرون راغلي کارکنان او به خصوصا د جمعیت علما اسلام د تمامو تاثیرون راغلي ذمہ داران کارکنان د غوی شکریا ادا کوم الحمدلله غوی د احتجاج تړه خلا ورکړه دینه پس زما عزتمندو زمونږ چې نن دا کوم احتجاج دی دا د دریو خبرو د پاره دی د دې احتجاج درې خبري جنډه کې دي اول خبر ادا له چې کوم زمونږ تحریک روان دی جالي حکومت په خلاف باندې د دې سلیکټډ او ناجایز حکومت خلاف چې زمونږ کوم تحریک روان دی چې دا غي سلسله د اسلام آباد نه شروع شوی و اے پلان او بی او سی بی پلان او دا د سی پلان چې کوم دی ایسه ده نو مونږ یو ځل بیا دلته راجمع شولو او ټول اپوزیشن پارټي راجمع شولي مونږ دا ریکارډ او دا احتجاج چې کوم دی ریکارډ کوو د دې خبرې لپاره چې دا جالي حکومت مونږ نه منو په یو صورت کې نه منو په یو صورت کې نه برداشت کوو او هغه وخت پورې به دا مظاهره کوو دا پلانونه به چلیږي تر څو پورې چې مونږ د دې حکومت خاتمه نه کړي دویمه خبره دا وه چې کومو په ناروې کې کوم ملعون د قرآن بې حرمتي کړې ده د قرآن بې عزتي کړې ده مونږ د هغې په مذمت کې نن راجمع شوي یو او د هغې مونږ مذمت کوو دا مطالبه کوو د ناروې حکومت نه هم دا مطالبه کوو چې کوم ملعون د قرآن بې عزتي کړې ده دا د کروڑونو د عربونو مسلمانانو د کتاب بې عزتي کړې ده هغه ترې چې کوم دغه فوراً سزای موت هغه ورکړی شي او د خپل حکومت نه هم دا مطالبه کوو د هغې چې کوم سفیر دی فوراً دې اگر وغوښتلی شي او هغه دې چې کوم دغه ملک بدر کړی شي او د هغوی سره چې کوم دغه تعلقات هغه پرېښودلی شي زمنګه دا مطالبه ده دا مقررات دي تاسو ته منظور دي کنه دي چې تا کم بل وی پاجلت کرا وړل دا دي واپس واه واپس دی واه او عزیزانو د دې د پاره زمنګه ډیر زر یو عمل شروع کیدون کې دي چې د باجور نواله تر د سعود پورې د خپل وسایلو د بچو تحریک د پاره په ټول سیاسي ګوندونو راوزو د دغه د پاره به په اسلام آباد کې په درېم تاریخ باندې هم یو مهمه غونډه کیدون کې ده چې پاغه کې د مشرانو پاغه کې د ټول سیاسي ګوندونو او پاغه کې چې دي زمنګ د سکالرانو ډاکټرانو انجینرانو وکیلانو ټول ته خواست دی چې په دغه کې کوم هغه ځای کې دغه جوړ شي په هغې کې تاسو شرکت وکړئ او مونږ به انشاءالله خپل وسایل بچ کوو مونږ دا خبره کوو چې د انضمام وشو د انضمام د کیدو کې چې مونږ سره کومې وعدې شوي دي هغه وعدې ترسره کولو دپاره به مونږ راوځو خامخا به راوځو او دغه وسایل بچو چې زمونږ چې کوم مدنیاتو د قبایلو او دا خبره چې کوم دی هغه مونږ بار بار کړې وه کله چې انضمام کېدو انضمام په وخت کې تاسو ته زمونږ تحریک معلوم و چې د هغې خلاف مونږ کوم تحریک چلولی و او هغه تحریک کې دا خبره مونږ بار بار کړې وه چې دا کوم انضمام کېږي د دې انضمام چې کوم دی خاص همدقه خبره ده چې زما استا په مدنیاتو باندې څه واچوي قبضه واچوي ځکه په صوبو کې خو هغوی هر څه خړب کړي دي صوبه کې چې کوم معدنیات و کوم څیزونه و هغه هغوی خړب کړي دي خېټې ته اچولي دي خو زما استا د پاټه چې کوم معدنیات و هغوی ته د هغوی لاس نه رارسېدو نن هغې ته چې کوم دی هغوی خپل لاس هغه راورسو او دا کوم بیل چې د ترمیم په صورت کې راغلی دی دغه بیل چې کوم دی مونږ ته رامنظور دی او دا زمونږ معدنیات دي دا به زمونږ په یو صورت کې هم چې کوم دی هغه دا نه منو او دا مونږ بار بار ویلي وو چې جهانګیر ترین چې لګېرې په دې پی ټی آی باندې کومه خرچه کوي او په وزیر اعظم صاحب باندې کومه خرچه کوي په جاز کې ګرځئ دا اسې نه ګرځئ په هغه باندې خو خرچه کوي خو د هغه خرچې زور بیا د دې حکومت په واسطې سره چې کوم دی هغه اوباسي نو نن هغه پته ولګېدله چې د دې حکومت په واسطې سره دا کوم بیل چې پاس شو دا خاص د جهانګیر ترین دپاره چې کوم دی هغه پاس شو او جهانګیر ترین له چې زما ستا په دې قبایلو کې کوم کرومایټ دي کوم نیپرایټ دي کوم معدنیات دي کوم ماربل دي په هغې باندې چې کوم دی هغه قبضې ورکولو لپاره دغه بیل هغه پاس شو چې په دې قوم باندې مسلط شوی دی نو دې کې شک نشته چې دا یو سلیکټډ حکومت دی دا په یو خاص ایجنډا باندې راغلی دی په یو خاص ایجنډا باندې دی کینولی شوی دی او ډیره د افسوس خبره دا ده چې د شپې یو خبره وکړي سهار چې راپاسي بې تهیرې بې بله خبره کوي ستا د ملک د باغ دوړ چې کوم تلی دا حیثیت ورکړی دی نو دا سړی
خپل ځان نه لري خبر او ما ته دا پته نه لګي چې ډالر وخت ته څنګه نه دی ملک پاکداري چې تا ته په ملک کې د ګرانۍ پته نه لګي نن زما غریب خپل کور ته چې ځي نو سیر وړه نشي وړې سیر چینی نشي وړې د ګرانۍ دا حل دی خلک څومره د دې پنځلسو میاشتو کې څومره په تکلیف کې دي په ټول مومندو کې په هر تحصیل کې چې کوم دی هغه بجلی ډېر سخت لوډ شیډنګ شروع دی بلکې زه به دا ووایم چې په شواروز کې دوه ګنټې هم بجلی نه وي دا د شواروز هم راشي ټول شواروز هغه بجلی نه وي نو دا ناروا لوډ شیډنګ چې کوم دی دا دې بند کړي زمونږ متحده اپوزیشن حضرت مولانا عبدالرحمن صاحب په قیادت کې د دې حکومت خلاف زبردست جدوجہد وکړ اسلام آباد مارچ او د هغې نه پس بیا دا پلان بی او بیا اوس دا پلان سی و دا ټول کارنامې دا زمونږ د متحده اپوزیشن د قائدینو بالخصوص د حضرت مولانا ورسک ډیم کې مونږ سره ډېرې وعدې په هغه وخت کې شوې وې خو هغه وعدې مونږ د هغې لیکل نه وو اخیستي هغه وعدې ترسره نه کړای شولې مونږ ته اسرائیل چې کوم دی هغه په مومن ډیم کې را نه کړای شوله نه نوکرۍ په کې را کړای شولې نن بل چې کوم ډیم جوړېږي د مومن ډیم په نوم باندې نن هم چې کوم دی هغه مونږ سره دا مخشته چې مونږ دلته را پیدار شو او مونږ دا آواز چې کوم دی هغه اوچت کړو لکه څنګه چې تاسو ته میر افضل صاحب هغه وویلې چې نن را پیدار شئ مومن ډیم کې مونږ له پکار ده چې مونږ د بجلي چې کوم دی هغه مختص کړي سیسه بجلی راله کې مختص کی دا غی کم نو کرای دی اغه نن منګو تاسو موجود دی ته بهر نه کم دی خلک راضی ټیم ته مومند دی مومند په خاوره کې جوړ دی نو کرای چې کم دی بل چاته ملاوی کی رایلټی چې کم دی بل طرف تر روان دا کوم زمګه چې موږ نه غستی وا اغه زمګه چې کم دی ډیر په ارزان ریټ باندې ځکه موږ دلته پاکستان کې نور ډیمون هم جوړ شوی دی او جوړی کی روان دی وسمو اغه لپاره چې کم زمګه غستلې شوی اغه زمګه او دې زمګه چې کم دی ډیر فرق دی